امن خوب او مازدیګر په خپل وطن کې. اخیری شعر دی چې امن خوب او مازدیګر په خپل وطن کې، ارمانونه مې ډیر نه دي د غدرې. دوه شعرونه دي چې موږه د کښلو کرشمونه سترګې ډکې کړلې، موږه د کښلو کرشمونه سترګې ډکې کړلې، وخت په تیزۍ سره روان و او رڼا ختمېده، او یوه سیلفي به د یادګار د پاره واخلو که نه، زمونږ نازکه یارانه که چېرته بیا ختمېده. غزل ده چې د کمبلو ازار ماخله سړی دی، د کمبلو ازار ماخله سړی دی، راشه دا د موسمونو تقاضي دي، او د شیرونو شاپیرۍ دی مهربانې، مرورې د خوبونو فرشتې دي، او ضرورت یې د دیدن وي مازدیګر کې، ضرورت یې د دیدن وي مازدیګر کې، تو اوس وایه دا د سترګې که نشي دي، ضرورت یې د دیدن وي مازدیګر کې، تو اوس وایه دا د سترګې که نشي دي، او د فطرت په مخ تیزاب شیندو لګیا یو، د فطرت په مخ تیزاب شیندو لګیا یو، د نړۍ د ختمېدلو علامې دي، او خودکشي دې راته هم حرامه کړې، خودکشي دې راته هم حرامه کړې، خدایا زغم نه مو وتلې حادثې دي، او امن خوب او مازدیګر په خپل وطن کې. اخیری شعر دی چې امن خوب او مازدیګر په خپل وطن کې، ارمانونه مې ډیر نه دي د غدرې دي.